بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون صدق الله العظيم محترم سلسلة عالي نقشبندی روم د ذکر د الله تعالی سره محبت کوونکو الله تبارک وتعالى موږ تاسو باندې فضل وکړو. الله تعالی موږ تاسو خپل کور ته راوستو او خپل ذکر توفیق راته نصیب کو. الله تعالی دې موږ تاسو ته همیشه لپاره د خپل ذکر توفیق نصیب کړي او همیشه لپاره دې الله تعالی موږ تاسو له ګناهونو حفاظت نصیب کړي. انسان چې د ګناه بچ کېږي دا هم د الله تعالی په فضل باندې بچ کېږي او انسان ته که یو نیک عمل توفیق میلاویږي دا هم د الله تعالی په فضل باندې میلاویږي. چې کله انسان یو نیک عمل وکړي په هغې باندې دی د الله تعالی شکر ادا کړي او استقامت دعا دی الله تعالی نه وغواړي. او چې کله بنده نه څه ګناه وشي نو د الله په در کې دی په صدق دل سره توبه وباسي او بیا دپاره د نه کولو اراده وکړي الله تبارک وتعالی به د ده ګناه معاف کړي. الله تعالی ذات په توبه باندې ډېر زیات خوشحالېږي. الله تبارک وتعالی په در کې چې انسان د زړه په صدق سره په خپلو ګناهونو باندې پښیمانه شي نو الله تبارک وتعالی د ده عملنامې نه دغه ګناه ورانه کړي او د فرشتو نه یې هم ورانه هېر کړي چې کوم فرشتو دا ګناه لیکلي د هغوی نه یې هېر کړي. او حدیث مبارک مفهوم دی چې کوم ځای کې انسان دا ګناه کړي ده هغه ځای نه هم الله تعالی هېر کړي. او که یو ګناه د انسان په ذمه باندې پاتې شوه الله دې نه کړي. الله تعالی دې موږ تاسو ټولو ته د مرګ نه مخکې په خپل ګناهونو باندې توبې توفیق نصیب کړي. او دا به نه وایو چې ګینې سبا کې به توبه وباسي کال پس به توبه وباسي او لا خو عمر ځواني ده چې بوډا شم بیا به توبه وباسي. نو حضرت تھانوي صاحب رحمت الله علیه لیکلي چې دا سوچ دا د کفر سوچ دی دا کفري سوچ دی دا سخته دوکه د شیطان چې انسان وایي چې زه به بعد کې په بوډاوالي کې توبه وباسم یا ډېر زمانه په سر پرته ده وایي دی په دغه ګناه کې مبتلا وي چې په دې حالت کې دته مرګ راشي. الله دې موږ تاسو د داسې حالت خاتمې نه وساتي. او حدیث مبارک مفهوم دی چې انسان په کوم حالت کې وفات شي په هغه حالت کې به دی پاسي. حدیث مبارک کې دی چې اوس کس احرام تړلی دی او خانه کعبې شریفې په سفر باندې دی عمرې روان دی یا حج یا په هغه ځای کې عبادت کې مصروف دی او په دې حالت کې دته مرګ راغلو دی چې کله د قبر نه پاسي نو هم به دی په دغه احرام کې پاسي او دی به تلبیه وایي لبیک اللهم لبیک دا به د په خوله باندې دغسې چې انسان په کوم حالت د ګناه کې وفات شي نو په دغه حالت د ګناه کې به دی پاسي. الله دې موږ تاسو د داسې حشر نه وساتي. نو انشاءالله ټول ملګري الحمدلله تاسو ټول ښه چې ذکر ته تاسو راغلئ الله کور ته راغلئ. د دې فتنو په دور کې چې انسان زړه باندې نفساني خواهشات غالب دي او شیطانی خواهشات غالب دي معاشره کې شیطانی کارونه عام دي د موبایل فتنه ده د بد نظرۍ فتنه ده او پردو زنانو ته کتلو فتنه ده صحنم کلاوې ګرځي او غیبت دی ګناهونه عام دي چې په دې حالت کې یو انسان د دې هر څه د دې ماحول باوجود چې یو انسان الله ذکر ته وخت ورکړي دا ډېر لوی د الله تعالی فضل دی او دا ډېر لوی کمال دی. الله تعالی دې موږ تاسو ټولو ته استقامت نصیب کړي. د دغه فتنو نه دې الله تعالی موږ تاسو وساتي. خاص کر د نظر حفاظت ډېر ګران دی. شیطان انسان دوکه کوي او بنده نظر ناڅاپه ولګي نو بس بیا ښکته کول پکار دي. دا د الله تعالی حکم دی چې قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ويحفظوا فروجهم. تاسو خپل نظرونه ښکته کوئ او د خپلو شرمګاهونو حفاظت وکړئ. نظر سره یې متصل شرمګاه ذکر کړي ده چې کوم انسان بد نظرۍ کې مبتلا دی او دی په بد نظر سره لذت حاصلوي
دغه انسان اخري انجام چې نو هغه د خپل شرمګاه چې کوم دی نو هغه سي غلط استعمال او دی په زنا کې مبتلا کیږي. دا قتل چې نام د سترګو زنا ده، غلط ځای ته قتل دا د سترګو زنا ده. حدیث مبارک کې راځي العینان تزنیان، دا سترګې چې دا هم زنا کوي. و زناهما النظر، و زناهما النظر، او زنا د سترګو چې ده هغه بد نظري ده. نو الله تعالی دې موږ تاسو د بد نظرۍ نه وساتي. چې کله باندې بد نظري وشي نو بس الله تعالی نه دې معافي وغواړي، صدق دل سره دې الله تعالی نه معافي وغواړي، کوشش دې کوي چې د خپل نظر حفاظت کوي. سالک او مرید ته دوه څیزونه ډېر نقصان رسوي، یو بد نظري او بل غیبت. چې کله موږ تاسو نه دوه څیزونه اورېدل، زموږ ستاسو په مونځ کې به خوند او لذت وي، د قرآن تلاوت کې به لذت وي، او زموږ ستاسو په ذکر کې مراقبه کې به لذت وي. او مراقبې ته چې موږ سر ټیټوو نو زموږ به الله تعالی سره کنیکشن برابرېږي. چې کله زموږ باطن صفا شي، زموږ سترګې صفا شي، زموږ زړه صفا شي، الله تعالی دې زموږ ستاسو سترګې صفا کړي، زموږ ستاسو زړونه دې الله تعالی صفا کړي. موبایل فتنې نه خاص کر ځان بچ وساتو. په 24 غنټو کې زیات اوقات ذکر فکر تلاوت ته نوافلو ته ورکو. لږ استعمال پکار دی، ضرورت مطابق استعمال پکار دی. زمونږ ټولو د ضرورت دی، خو ضرورت سره سره د عظیمه فتنه ده، لویه فتنه ده. په دې دور کې د ګناه د ټولو نه اسانه لاره او د ګناه د ټولو نه خطرناکه لاره هغه موبایل دی. ټولو نه اسانه لاره د ګناه او ټولو نه خطرناکه لاره د ګناه هغه د انسان لپاره موبایل دی. موبایل کې بعضې خلک شپه ورځ اخته وي په موبایل کې، ټول اوقات هغه په موبایل کې ضایع شي، شپه هم په موبایل کې ضایع شي، ورځ هم په موبایل کې ضایع شي. نو د ذکر توفیق میلاو شي، نو د استغفار توفیق میلاو شي، نو ته د مراقبې توفیق میلاو شي. زړه دې طرف ته مایله کېږي نه. زمونږ هم ما سره خپل هم ټچ موبایل دی، زمونږ ضرورت دی زما سره پکې مکتبه ده، مکتبه جبریل، په هغې کې 40,000 کتابونه دي. زمونږ ضرورت دی دې نه مخلاصی نشته. لیکن زه تاسو ته بطور تحدیث بن نعمت یم، الله دې موږ ټول ته استقامت نصیب. نن ماښام بیګا ماښام پورې 24 غنټو کې به ما 1 غنټه موبایل نه کتلی، 1 غنټه. نو داسې تاسو خپل روټین جوړ کړئ چې وخت موبایل باندې مه ضایع کوئ، بس ضرورت دپاره استعمالوئ. ضرورت دپاره 1 غنټه به مې هم نه کتلی بیګا ماښام نه تر اوسه. دا بله شپه ماښام نه تر نن ماښام پورې به 48 غنټې وځئ که نو ما به 1 غنټه نه کتلی انشاءالله. الله تعالی دې زموږ ستاسو ټولو استقامت نصیب. الله دې موږ تاسو د دې فتنې د موبایل نه وساتي، او د نیټ د دې فتنې نه، کمپیوټر د دې فتنې نه، او بد نظرۍ نه، او په لاره باندې د غلط نظر د استعمال نه. الله تعالی زموږ ستاسو حفاظت وفرمایي. څومره ملګرو ته چې الله توفیق ورکړو او دلته ذکر ته راغلل، هغه ټول د الله تعالی سره زما استقامت وغواړئ د الله تعالی نه، او همیشه لپاره د الله ذکر خپل معمول جوړ کړي. په ذکر باندې موږ تاسو بچ کېږو، صرف مونځ باندې نه بچ کېږو. مونځ ټایم کې خو شیطان نه بچ یو، چې جماعت نه وځو نو شیطان به درته جال اچولی. خو چې کله زموږ زړه د الله تعالی سره برابر شو، زړه د الله د ذکر سره اموخته شو، او زړه چې کوم دی نو هغه د الله په ذکر باندې کوم دی نو هغه عادت شو، د دایم د الله په ذکر جاري شو، بیا به الله تعالی زموږ ستاسو حفاظت کړي انشاءالله. بیا به الله موږ تاسو بچ کړي انشاءالله. الله دې موږ تاسو ټول بچ کړي. الله تعالی دې موږ تاسو ټول استقامت نصیب کړي. الله تعالی دې موږ تاسو ټول امین اسلام د ټول امت په حال باندې الله تعالی رحم وفرمایي. سبحان ربک رب العزة